په سختو مشکلاتو سره مخ دي نو د ګاونډي هېواد پاکستان سمو دوستانه هیله ده زموږ د ګاونډۍ هېواد دی هیلو خواهش مو دا دی چې په دې اړه اسانتیاوې رامنځته کړي تر څو چې زموږ هېوادوال په اوسطو راوسطو کې کتکلیف نیسي همداسې د نورو ګاونډیانو د ایران سمو څخه مو هیله دا ده چې د افغانستان سره په چلند کې نرمي راولي هلته د افغانانو سره ډېر بد چلند کېږي ایران تعصبي چلند کوي ایران په خصوص د پښتنو سره تعصبي چلند کوي د خطه پرتې فلمن وایي او په خاص او خاص ډول مو د هندوستان څخه مو لویه ګیله ده هندوستان دا شل کاله د بشري مرستو پر ځای نظامي مداخله ده ونه مرستې کولې هندي تیارو به زموږ پر هېوادوالو بمونه واورول پر ځای د دې چې موږ ته بوغۍ راکړي زموږ پر هېوادوالو په کلیو بانډو باندې هندي تیارو بمونه واورول اوس هم د کندهار په نږدې ولسوالۍ ارغنده او ډنډو په جوایي کې د هندي تیارو د بمونو ټوټې پرتې دي هلته هندوستان ته زموږ د ورغلو محصلونو افکار هم تغیر کوي په فکرو باندې هم هندوستان کار کوي د مدرسې او مکتب تر منځ هندوستان کوښښ کوي چې پراخه واچوي نو هیله مو دا ده چې نور د دې دښمني څخه لاس واخلي زموږ سره به بشري مرستې وکړي دوستانه رابطه راسره وساتي موږ ډوډۍ ته ضرورت لرو موږ جزاني مرستو ضرورت نه لرو موږ فکري انحرافاتو ته ضرورت نه لرو زموږ سره چې د ډوډۍ کومک وکړي هغه کراران چې اوس بیا د جنګ د مقاومت خبرې کوي چې کومو ګاونډي هېوادو ته تللي دي هندوستان ته تللي دي یا ترکیه ته تللي دي یا تاجکستان بل د هغو هېوادو څخه هیله ده چې نور زموږ په مومن کې مداخله نه کوم کوي کوم محصلین چې په فکري لحاظ منحرف شوي دي د افغانستان څخه خارج هېوادو ته تللي دي د خارج هېوادو بالخصوص د هندوستان څخه هیله ده چې په دې کې نور مداخله ونه کړي.